السلام علیکم اسماعیلی. وعلیکم السلام. څنګه چاله چیرې خطا سلاي یا داتې ډبل بیډ راغلو کوم جتا نا وران ډبل بیډ کوي یا دې مو د توګه دې دغه ډبل بیډ ته ماشاء الله واده کیا کا څنګه بده مو واده ته واده وا پکیا دغه نا وای شي نوران چې پروګرام جانته جوړه رښتیا دي دا او ماشاءالله نه نه او دا دومره سامانونه یا ډیر خوانه دومره یا سلام بډې واده وکړو په دې واده کې وده کا تا دا ټول شیان به ورته کیا ټول تیاله به تیا بډې به واده وکړو ها دا ته وکړو ښا یو به ډبل بیډ ورته کیا بل سنگار میز مارای یو بل سنگار میز ادا میت سنگار میز سوپی کرسی کرسی میزونا میتونا دا ټول شیان کیا دا ټول اته وی او بیا خو چې چوک نه در کی دا خدای رسول والا دا اوس ملاو بسی واده یار دا ته وډولا ته درته هوت مونږه ایډا اوټوک دا واته ته چې مونږه ایته ختم دې په تا واده وکړو نه گئی چارا اوستا آی تبا تعریف ابلې چوک ته ملګرا مولا مولانا فضل رحمان دا دا یو ته درته تلې دې ایرا ګران کړی دې یا الله ته مونږه ایته ختم دې اسماعیل وہ دا سامان چې در کی بے بچو کو واده در کی کنه دا خلکو ته خبرو کا کنه واته و جنا ته تو ته ما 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 ته میرا غوړو میرا ها کا سجا واته وای می وای میرا غوړو میرا نو واده واده نو غوړې ګډه واده وکړو واده پکیا واده واده وتاو مطلب دې دار چې څوک تا ته واده در کی دا ډبل بیډ ارت شاور تا کیا دا ټول اتا بی ارت شاو بیستی سی اتا بی باز مل ګور دا وګور دا اسماعیل درخواست دا وینې دا خپل شیان بیا کړل او استاد سره خبر وکړل او ته چې بالکل بیا په میچ ته جوړیا نو څوک چې دا ویډیو ګوري اسماعیل سره دې فورن رابطه وکي دلته جوړی نه تعلق تا او تیرې نو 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 راغلو بډه به واده وکړو دا باندې دته واده نو وکړو ښا کوټله پوهس نه بس دا ته جوړو د ملګرو کچا خور لور ورکولا ته دې توک ته خور غوړو ته نه غوړو ته ماته نه غوړو څه او نو اسماعیل سره فورن رابطه وکړه تا جوړ نه ده تعلق ته صحیح ده خیر دی پوه ده واده به کوو ان شاء الله بډې به واده وکړو ډبل بیډ ډبل بیډ ډېره مهرباني ډېره مهرباني سلام ورته وکړه الله تعالی